د باچا خان باره کې تاسو وایي؟ باچا خان نه پیژنم، باچا خان نه پیژنې؟ نه زه پاکستان کې یوازې عمران خان پیژنم. بس عمران خان اوس عمران خان ته چې کوم مسلې روانې دي د هغه د ژوند په حوالې سره، او په هغه چې کومې په لاهور کې اوس کومه حمله شوې وه، د دغې په حواله به تاسو وایئ؟ حمله ښه کار نه ده شوی. ولې پې باندې حمله کوي؟ هغه د پاکستاني عوامو لیډر ده. هغه پاکستان ته نه تنها پاکستان ته بلکې انسانیت ته خدمت کړی ده. هغه د کینسر هسپتالونه جوړ کړي دي چې په هغه کې افغان، پنجابای، هندو، مسلمان د ټولو یو لیوال باندې علاج کیږي. فری علاج هم کیږي، پیسو باندې هم کیږي. هغه چې کله په واک کې و د کورونا وخت، د کورونا په وخت کې د ملک ښه صحیح سنبال کړه، افغانانو سره له ګاونډیانو سره له ټولو سره ښه تعلقات غوښتل، هغه مشکلات نه غوښتل، هغه له افغانستان سره پالیسي بهتره پالیسي وه. په دې وجه مونږ سره چې څوک ښه چلیږي مونږ هم ورسره ښه چلیږو. په ناټو باندې شپږ میاشتې لاره بنده کړه، افغانان مه وژنه. امریکانو ته ویل افغانانو باندې بمبار مه کوه، اډې مډې دې وړه. زمونږ دغسې سړی په کار ده وروره. دا نور شاکارې دا تاسو څه ګڼئ چې دا اوس چې کوم حکومت راغلی دی د شهباز شریف صاحب، دا امریکې راوستې؟ یاره زه نه یم خبر، کېدی شي راوستې. بله ورځ وایي عدالت کې لندن ته غوښتی، داسې وایي ناست و جج ته نه پوښتنې کولې. دا څه رقم وزیر اعظم دی یاره؟ صحیح تړی وزیر اعظم کوي لندن کې وایي غلا یې کړی که جرم ثابت شو نو هلته به وزیر اعظم هم د چرګو غال ده. لندن ته تللی په چکار باندې هلته یې نیولی وایي تا چرګې پټې کړي دي. ای د خدای بندګانو، په خدای مونږ هم له دغه ټولو مشکلاتو خلاص و. راشه د ما ورور شې، په دې سټ دې کېنوم، په دې سټ باندې تا سره بل مجي دا ویل تاسو ته د بارډر مانې دا کوم فرضي کرخه ده؟ دغه چې کوم مشکلات دي زنانو ته داخلې چې راځي د کوټه د سایډ نه د پېښور د سایډ دا باید حل شي، دا مشکلات حل شي. ګور واګه باندې خبره نشته، هندوان ځي او راځي، دلته پښتنو ته مسلمانانو ته مشکلات جوړ کړي. ګوره دې کې تاسو ګټې دوی علاج د پاره ځي، بزنس د پاره ځي. دا اوس هم زما ملګري دي لاهور نه راترین کړي، وایي مونږ بوټان راوړو، وایي لاهور کې یمه. نو دا دوه ملکونو تجارتونه دي. دلته ډېر زیان همدغه د صوبه سرحد خلکو ته رسېږي، د کوټې خلکو ته رسېږي. دا تجارت ته پرېږده، یو بل سره تجارت وکړو. تاسو مونږ ته ګوره، مونږ انار درته لیږو، تاسو ټماټر رالیږئ، هغه کیلې، کیله څه شی ده؟ مونږ مڼې در لیږو، تاسو له خوانه مالټې رالیږئ. مونږ انګور در لیږو، تاسو چپس رالیږئ. نو مونږ بیا هم ښیو ښه شی درته لیږو. یو دانه انار چې ته وخورې، یو دانه انار شوګر د وایي بیخي خورمه بیخي. د پښتنو اقتصاد کدلته افغانستان کې دی، کدلته په پښتونخوا صوبه کې دی، نو دا به څنګه خشي؟ تاسو څه ګڼئ؟ دا به تاسو اقدامات کړي دغلته؟ هو مونږ خو لګیا یو کنه، همدغه درته وایو. خو هلته د هغه بل شهباز شریف نه پرېږدي کنه، د هغه دغه دغه د کین سردانه دا داسې کېږي. ګوره چې په تورخم باندې دغسې یو دوستي کار جوړ شي، دا کار پاکستانی لموار کی، دا افغانی لموار کی، دا تاجک لموار کی، دا پنجابی لموار کی. په دې کار باندې یا درې میاشتې یا یو کال یار شوم رسېدوی لیکي دا کار د بارډر کې وار کی. پاکستانای دل تازه د راځي نر غوندې خپل تجارت دی کوي، افغانای بزي الته به تجارت کوي خپل خکه کیږي. اروپا 250 وادونه یو ځای شوی دی. دلته ویزا د خبره د سفارت نه دی، د کمیشن کارانو دفتر جوړ شوی. یو ویزا په $400 ورکی، ولی وروره دوبی خونه ده. نو دغه ټول هغه څه دي چې افغانانو په زړونو کې اوخدي پیدا کوي. دوه هیوادونه یو بل سره ټکراو راځي، یو بل په خلاف جګیږي. مونږ باید فاصلې کمې کړو، تجارت وکړو، سالم تجارت وکړو، تر څو مونږ اقتصاد ښه شي. پاکستان به قرضونه خلاص کړي، مونږ به سرمایه پیدا کړو. نو د تاسو په ګټه، د یو غریب هیواد د پاکستان په ګټه ده که مالداره. اوس دا سیلابونه راغی چې مونږ سره پیسې وي، ژمی به هلته ځو، اوړی به دلته راځو. بس خبره خلاصه، پنجاب ته به